موږ راغلی یو سردار لیپل خاص صاحب پتا دوال کوروال چې کوم دی اهم علي بیت دی او بیمران دی دو ته ډیر سخت ضرورت ته پیسو دو تقریبا چې په یوې ستنې باندې دو کم دی کنه ډیری خرچه راځي 2,50,000 روپۍ او دا ما هغه و چې مطلب د سره زه ملاو سم رسم ورته او ته چې دا هغه پته وکړم معلومات واخلم چې دا صحیح خبر ده او زه پنیلیوالو ته او ټول علاقې والو ته شور او غرومنچ هغه دی مروت دی او دا پنیلیوال خلک دي دو ته ما دا ریکویسټ ده چې دا غریب ډیر سخت پریشانه ده او مطلب نن سبا ډیره زیاته مهنګایي ده او 2,50,000 روپۍ برابرول ډیر مشکل کار ده نو ما به دا ټولو ته دا ریکویسټ چې د پیر صاحب اهل بیت دي دو چا ته ویلی نه سي خو ما ویله چلو دا یو خدای خدمتګار طور باندې مطلب چې موږ دا کار وکړو او دو دا مسله حل سي او چې څوک دلته تاونول خلک دي مخیر حضرات دي چا سره پیسې ستا نو هغه د سردلی پیر صرف صاحب صاحب سره امداد وکړي او زه به نور سردلی صاحب پیر به تاسو ته خپله هم خپل حال اعتذار ووایي چې مطلب دو ډیره سخته پریشانی ده او دا پیسو بندوبست چیرې ورته اوسي دو به سبا حجي هغه ته علاج ته بجي ډی خان ته د ستنې لګولو ته لازمي او دا مطلب کینسر ده کنه کینسر ده او خطرناک کینسر ده نو زه پنیلی والو ته دا ټوله ته ما ریکویسټ ده چې دا پیر صاحب سره تاسو هیلپ وکړو او چې د غریب دا مسله حل سي نور به پیر صاحب تاسو ته خپله هم ووایي چې مطلب دا مسله ده او الله پاک ته خیر پکې واچي پیر صاحب داسې څه ورته ووایه چې مطلب دا څنګه بیماری ده دا مقصد والا داسې بیماری وه چې روډۍ نه بیا جوړه شلیا بیا مو اپریشن وکړه بیا اپریشن نه بعد بیا کینسل شلیا بیا کینسل مو بیا علاج شروع کړی اوس علاج شه کوم صحت کارډ وه شلیا ختم وه دې نه بعد بیا نور نه راځي صحت کارډ اوس دغسې علاج باندې شروع وو دا 17 ستنې دي 17 ډبان دي اوس دا کم از کم 230-250 پورې دا راځي موږ له خرچه هر مهینه هسې ته دې نه به سبا موږ بیا جوړي داش ته ستنه ډریپ ته دا موږ حکومت ته درخواست ده چې مطلب داسې خلکو دې هیلپ کول پکار دي چې داسې خلکو هیلپ وکړي حکومت ته پکار ده او داسې مطلب پنیلی شه چې کوم داسې خلک دي چې مطلب هغه وس لري نو پیر طرف ته خامخا هیلپ وکړي ځکه چې د واړه واړه بچی دي لمنې دي بچی دي او دا مهنګایي ټایم شه در پیسې برابرول ډېر یو غټ کار ده خو که تاسو موږ لشکې لشکې هیلپ سره وکړو 200-500,000 روپۍ که هیلپ مو سره وکړی کنه نو 71 دریا بن جاتا ہے نو دا پیسې چې کمی دي که دب چخو به هیلپ وسي نو ما دا ریکویسټ ټولو خلکو ته ټولو عامو ته ټولو علاقې والو ته چې پیر صاحب سره دې هیلپ وکړو او نور تاسو دا پیر صاحب خپله زبانی واروي ده نو ما به دا خواهش چې تاسو سره هیلپ وکړو غریب نسی ویلا نه چوک مطلب دا سغه کی دا سوفیت پوش سره دا ٹھیک ٹھیک نه نو کوریس تا نه چبل دا روز کاس تا یو کیا مونږ دکان دا چھ پتہ چھ جاو گٹ یغ منے ہوتا اورجے بچو ولا خرچانہ سے پورا کولے کومڑ وے چھ دسر دا ہیلپ سی او دا پیسے دا تملاو سی چرے کا حکومت تور بندی کا چرے ما امن کمیٹی ولا دا خواست چھ دا سے خلقو ہوں هیلپ کول پکار دي تاسو داسې خلکو هم پته کوو چې هغه پته ورجو او دا معلومات یې وکړو او تاسو ته مطلب صحیح انفارمیشن نور ملاو سي پنیلې امن کمیټي ته هم دا درخواست ده چې پیر صاحب سره دې ملاو سي او چوره هیلپ سره کولای سي دو دې هم سره وکړي او کچا مطلب پیر صاحب سره امداد کولای نو دا زه یې پیسې نمبر درکام ده عرفان اجیول دا او نمبر ده 0345-98-73-021 دا به زه تاسو ته ڈسکرپشن شم واچوم فسٹ کمنٹس کی بھائی اور زبی تاس تپال تپ اسکرین میں نیولی کما نو کچا ہیلپ کولے نو دو نمبر تاس ویزی پیسہ کولے سو دیر مننا والسلام.